پلورٹنل کی پغٹو ٹرکونو باندی دا بندیش خلاف چترال کی آل پارٹیز کانفرنس شو دیگونڈا کی دا ٹولو سیاسی او مذہبی گندونو مشرانو دا تاجر یونین او ڈریور یونین صدر او سماجی غړو هم په ګڼه سره ګډون وکړو. دا غونډا د پخوانی ایم پی اے او د جمعیت علماء اسلام ضلعی امیر مولانا عبدالرحمن په مشرے کې وشوه. آل پارٹیز کانفرنس کې په یوه ایجنډا باندې بحث وشو چې په ورټدل کې د سیمنټو او سریا ټرکونو باندې انچه پابندی لگولی دا چې دا چترال عوام سره ظلم دی. دی چارواکو ته د یوې هفتې ډیډلاین هم ورکړو. دی کانفرنس کې په اتفاق سره یو قرارداد هم منظور شو چې پکې د نیشنل های وې اتارټی چارواکو له غوښتنه وشوه چې دا پابندی دې زر تر زر ختم کړي. د چترال مذهبي او سماجی مشر قاری جمال عبدالناصر وایي چې دې پابندی سره به په عام ولس باندې بد بد اثر وغورځیږي. اور انہوں نے ایک ہفتے کا نوٹس دے دیا کہ ایک ہفتے کے اندر چترال انتظامیہ، دیر انتظامیہ، این ایچ اے نے اگر اس مسئلے کو حل نہ کیا، بڑے ٹرکوں کو سامان لے کر آنے کی اجازت نہ دی تو عوام کو لے کر راست اقدام اٹھائیں گے، احتجاج ہوگی، شٹر ڈاؤن، پیا جام، ہڑتال کے بعد، اور ہم اپنے مطالبات منوانے کی کوشش کریں گے. یہاں دیگونڈے کی ٹولو سیاسی او مذہبی گندنو مشرانو دلکا ورکڑا چردا پابندی پہ ہفتہ کے ختم نشوا نو دیبا پیا جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کو لبانی مجبور شی. غلامت فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.